څلورو سره جفا مه کوه. پلار، مور، ورور، خور. څلورو نه ځان ساته: غم، خفګان، کمزوري، بخیلي. په څلورو سختي مه کوه: یتیم، مسکین، فقیر، مریض. څلورو کې کوشش کوه: صبر، نرمي، علم، عزت. څلورو ته ځان نږدې کړه: مخلص، وفادار، نیکخویه، رښتیا ویونکی. د څلورو خبرو مه منه: دروغژن، غل، کینهګر، خودغرض. څلورو ته تل مینه ورکوئ: ښځه، بچي، کورنۍ، ملګري. څلور شیان کم کړئ: خوراک، خوب، سستی، خبرې. څلور شیان مه پرېږدئ: لمونځ، قرآن کریم تلاوت کول، ذکر او خپلوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.